گرانو زکاونکو ټول ستړي مشه خدای دې وکړي چې روغ او جوړ یاستي او تیر دنده مو چې تاسو ته درسپارلې وه کورنۍ دنده خدای دې وکړي چې ټولو ښه په مینه او شوق سره سرته رسولي وي ښه ټولو سرته رسولې ده ډېر ښه همداسې فعاله اوسئ په خپل کورني کارونو کې هم فعاله اوسئ همداسې کورنۍ دندې چې تاسو ته سپارل کېږي په هره برخه کې شوي هغې ته ډېر ځیر اوسئ او ډېر په شوق علاقه سره یې سرته ورسوئ. موږ تاسو د نننی لوست مو چې دی دریم لوست دی د اتم ټولګي البته د بیولوژي د اتم ټولګي دریم لوست دی. په دغه لوست کې مو موضوع څه شی ده د طبقه بندۍ پوړونه دي. موږ تاسو طبقه بندۍ وویلې تاریخچه یې وویلې اوس راځو د طبقه بندۍ پوړونو ته چې په طبقه بندۍ په پوړونو کې کومې پوړونه شتون لري یا کومې طبقې شتون لري په دې په هکله باندې به نن نننی درس باندې موږ تاسو څه شی وکړو بحث وکړو. دغه درس چې د طبقه بندۍ پوړونه دي د دې لپاره چې موږ راشو د هر هغه موضوع چې موږ تاسو لولو هغه یو کوچنی واحد اوس راځو د طبقه بندۍ کوچنی واحد ده. چې د طبقه بندۍ کوچنی واحد څه شی ده؟ د ژوندیو موجوداتو په طبقه بندۍ کې کوچنی واحد هغه څه شی ده؟ نوع یا سپیشیز. نوع کوچنی د طبقه بندۍ په چی شي کې د ژوندیو موجوداتو په طبقه بندۍ کې کوچنی واحد څه شی ده؟ هغه نوع. نو موږ تاسو نوع یا سپیشیز ورته وایو. سپی صحیح ده. څه شی ورته وایي؟ سپیشیز. سپیشیز نوع صحیح ده. دا نوع څه شی ده؟ اوس تاسو په دې پوهیږئ چې نوع څه شی ده. دا ډېرې نږدې اړیکې په خپلو کې لري. څه شی لري؟ ډېرې نږدې اړیکې لري. کله چې وایي چې په خپلو کې ډېرې نږدې اړیکې لري نو دغه نوع کولی شي چې سره څه شی شي؟ تزویج شي. څه شی شي؟ دا نوع په خپلو کې سره تزویج شي. تزویج شي صحیح ده. کله چې موږ وایي دا سره تزویج شي نو د تزویج نتیجه څه شی وي؟ اولاد وي که نه وي؟ اولاد وي که نه وي؟ اولاد وي که نه؟ نو د دې د تزویج څخه اولاد هم منځته راځي. اوس وایي چې د دې د تزویج څخه یو موږ ویلې د ژوندیو موجوداتو په طبقه بندۍ کې کوچنی یا وړوکی واحد څه شی ده؟ هغه نوع. څه شی ده؟ نوع ده. هغه علمي نوم سپیشیز. نوع. نوع خپلو کې سره ډېرې نږدې اړیکې لري. څه شی لري؟ ډېرې نږدې اړیکې لري. نو چې کله وایي نږدې اړیکې لري سره دواړه سره یو ځای کېږي یعنې د تزویج په نتیجه کې څه شی راځي؟ اولاد هم منځته راځي. چې د دې څخه اولاد منځته راځي. او دغه د طبقه بندۍ په پوړونو کې موږ چې تاسې وایي د طبقه بندۍ په پوړونو کې دا نوع د جنس نه لاندې موقعیت لري. د څه شي نه؟ جنس نه. موږ وایي جنس نه لاندې موقعیت څه ده؟ هغه د څه شي ده؟ د سپیش یا نوع چې موږ ویلو د نوع ده. اوس وایي چې د جنس نه لاندې څه شی موقعیت لري؟ اغه د جنس نه لاندې نوع موقعیت لري. اوس راځو چې خپله جنس د څه شي نه لاندې موقعیت لري. اغه جنسونه چې سره یو شان دي او خصوصیات ولري هغه بیا په یو فامیل څه شي کې راځي؟ فامیل کې راځي. یعنی خپله جنس څه ده؟ د فامیل نه لاندې موقعیت لري. څو فامیلونه یو ځای کېږي بیا سره اردر جوړوي. څه شی جوړوي؟ اردر جوړوي. بیا څو اردر سره یو ځای کېږي هغه کلاس جوړوي. او څو کلاس بیا سره یو ځای کېږي فامیل جوړوي. او څو فامیلونه سره یو ځای کېږي بیا هغه کینګډم یا څه شی جوړوي؟ عالم جوړوي. دغه اوس دغه اصطلاحات به تاسو ته په دې تخته باندې ولیکم چې موږ او تاسو وایي چې اول راځو کینګ ډم صحیح؟ کیم ډم صحیح ده. کینګ ډم چې وایو دا عالم ده. هغه کوم عالم ده؟ اوس موږ وایي چې دا کینګ ډم عالم صحیح ده. دا عالم موږ وویل د کینګ ډم نه اوس د پاسه خوانه شروع کړو. موږ د لاندې خوانه شروع وکړله. تاسو ټول پې پوه شئ چې د لاندې خوانه د سپیشیز واحد څخه هم شروع وکړه. کوچني واحد د طبقه بندۍ څخه پورته لاړو. اوس راځو د پورته څخه لاندې لیکو یې.
څه شي کوي لیکي تختې پر مخ چې لیکي دا پورته خانه اوس لاندې راځو واحد پورته لاړو د تر کنډم پورې اوس د کنډم نه راځو په لیکنه کې تر سپیشس پورې راځو صحیح ده موږ ویلې د فامیل نه اوس د کنډم نه لاندې څه شي موقعیت لري هغه فامیل موقعیت لري وبخښئ فایلم موقعیت لري څه شي فایلم چی شما وقت لری فایلم وقت لری نبوداری که بهم همونی کم فپختو که بهم فایلم چی شده فایلم اوس رازو د فایلم نه لاند چی شما وقت لری پدید طبقه بندی پر کورنو کی د طبقه بندی کلاس چی شد کلاس کلاس چی شدی د فایلم نه لاند کلاس وقت لری اوس د کلاس سایه کلاس ده. اوس د کلاس نلندی چه موقعیت؟ د کلاس نلند. آر در. سایه آر در. آر در موقعیت لری. چه اوس د آر در نلندی چه مگویل چه د آر در نلندی چی شده؟ هاگا فامیلی. چی شده؟ فامیلی. فامیلی. اوس من آردر معمولی کو آر سعی نه آر در او هم دارن گه فامیلی فامیلی سعی نه ده فامیلیش اوس ده فامیلی نلند چه موقعیت لری ده فامیلی نلندی موقعیت جینس آ جین نس سعی نه جینس ده فامیلی نلندی موقعیت جینس ده تغا یو یوران زیاد شو با خیز به گل کما جنس ده کنه چه شده؟ جنس ده نو اوز من گویی چه جنس با دا فامیلی نا لند موقعیت لری اوز رسو دا جنس نا لند با چه موقعیت بولری با جن نا لند سپیشس منگا اول که ولی چه دا طبقه بنده اغا واحد ده ای چه شده؟ سپی چه شده؟ سپیشس سپی شیز سپیشیز دا سپیشیز ده ناسو سپیشیز یا سپیشیز دا نوعان چی شده؟ اول جنس و من گوز دینا مخی جنس خب او اوس نو نو صحیح شد؟ دلان دینا پورتا لارو اوس رازو دو پورتا نا اول چی شده رسی؟ کنگدم علام رسی دو هم فا لام ده فا لام دریم کلاس ده سالورم اردر ده تینزم فامیلی ده او شپگم جنس او بامی سپیشیز چی شده؟ سپیشیز اوز سپیشیز دا ده او پرو ندی پا طبقه بنده ایک چی منگو تاسیه؟ کومش میرو یاو دوا دری سالور پینزا شپاگ داو داو پورده طبق بنده ای که شامل دی او سرازو مگو تاسی دا او پورده او پیجندل چه مکرو؟ اومو پیجندل رازو دا جوانده موجوداتو طبق بنده ای دا چه پدغه جوانده موجوداتو طبق بنده ای که کم کچیر من یاو نبات یا حیوان طبق بنده ای کو دا اصطلاحات بین پاکو زکا دا طول شامل دی کچیر من یا نبات طبقه بندی که او نو هم دلته چهی عالمی می همه فامیل همه فایلمی همه پلاس و هم دارنگا ترنوی پوری شامل رسو دیتا چه یا نبات منگو تاسی طبقه بندی که ده نبات کم یا گلاب طبقه بندی به او گلاب طبقه بندی سی گلاب طبقه بندی طبقه بندی اوز در گلاب طبقه بندی که خو عالم شامل چی؟ عالم چی شده؟ پلانت عالم پلانت خب چی شده؟ پلانت پلانت دقا اینه او دقا ایده سایی؟ پلانت اوز رسو فایلم تایره چی در گلاب فایلم کم فایلم ده چی شید؟ پا کم فایلم که ده گلاب فایلم چه ده؟ ده خوی پلانت شو چایی ده؟ عالم پلانت شو او سی
رازو فا فايلام ترازو وسي فايلام ترازو كم فايلام ده ديكي سبرماتو فايت نا ده دي فايلام سبرماتو فايت ده سبرماتو فايت سايشو سبرماتو فايت وش من قوي شددغة عالم سبرماتوفايت فاميل فايلامش رأسو دتي كلاس دا شبدغة طبقة دا قولا بكم كلاس كشامل دا سايدا وش رأسو كلاس دا كلاسي داي كتلي دون داي من قوي داي سايشو داي كوتا كوتا لاي دون ka dai kutle don dai chishashu dai kutle don us estas kitab ki be alikniti dai kutle don us silikala urta hamandas usm worker da urta kha dai kutle don us yani da da gulam chishade aga manga utasi hoy dai dwa chishadi dwa mashimaidi دانا لرونكي او دوا مشيمي اوسي رازو اردارتا چا اردار روزالز روزالز ساي رو زالز داية چشاشو اردارشو نو ده گولاب پتا بقلنده ايكي يعني پا اردار چشاشو روزالز او فاميلي چشاده فاميلي چشاده روزالز روزا سي رو زا سي سايشو روزا سي داي روزا سي تشهد داي اردر داي تشهد اردر داي خا دا غلطة روزا سي كي اي اي رازي روزا سي دا دا دي اردر شو رازو جنس داي چپ جنس کی چششان راسو جنس ده جنس چشانه جنس روزا روزا دای چششو جنس شو اوس راسو ناویته ناوی چشانه روزا کانی روزا کانی روزا کانی دای چششو روزا کانی دای ناوا چی شده؟ نواد ما مخی تاست در پرونه اولی کل طبقه بنده که پا بختو جبه میم در تلی کلیو کندم میلی کلیو او داده کندم پلانتی او فایلم چی ده؟ سپرماتوفایت کلاسی دیکتلی دون اردری روزالز او فامیلی روزاسی او جنسی چی ده؟ روزاده species اغا نوای چې دا روزا کین دا د یو ګلاب طبقه بندیده د چی شه د یو ګلاب طبقه بندیده کچیر مونږ یو حیوان طبقه بندی کو حیوان طبقه بندی کو نو د حیوان طبقه بندی بیرته د دې خونه کې مونږ طبقه بندی کو نو د کلاسونه بیرته د دې خونه ورته ورکو نو یو مثلا مونږ د حسین طبقه بندی کچیر ولیکو حسین سیدا حسین طبقه بندی دا خو یو حیوان دی کنه تاسو په یوه حسې ټول پیژنئ چې حسې طبقه بندی څنګه حسې کې کنګډم یې کومه ولیکو نو کنګډم به چی شي ها کنګډم به انیمال وي صحیح ده د دې کنګډم به د دې خوانه به زه ولیکم چې کنګډم به انیمال وي صحیح شو اوس راځو دوهم طبقه بندی کې د هڅي طبقه بندی کې چی شه ده فاميلي فایلم چی شه ده کور داتاله فایلم چی ده کور دا تاله چی شه شو د فاميلي شو دا به تیر دلته وه هم چې تاسو په پوښي او راځو دلته د کلاس چی شه ده ماماليا چی شه ده ماماليا مام ما ليا ده چی شه ده کلاس تلرون کی دی اوس راسو د دې
چې شي دا د دې کلاس تر از او کلاس مو ولې اردر تر از اردر چې شه اردر ارتیو سید ارتیو ارتیو سای شو ها ارتیو هر تیو دوک سای شو دوک ارتیو دوک تنس چی شای شو؟ تایلز شو دادی آردار چی شای شو؟ تایلز شو آر دیو دار تایلز سای شو؟ آورازو ووزی جنس درازو سای شو؟ جنس درازو چی جنسی چی شای ده؟ سردی دی چی شای ده؟ او بخی دادی آردار فامیلی درازو دا څوی لک زرا غشوی د ی اردر شو رسو دلته ی تخته کلک پاغراغله دلته رسو سی فامیلی ته چې فامیلی چی شته سروی دی ها سر وی چی شته سروی دی فامیلی ده چی شته سروی دی د دې فامیلی ده اوس رسو جنس ته چې جنس چی شته جنسي اودو كيلز اودو سايشو اودو ها اودو كيلز اودو كيلز ده شو شده ده ده جنس شو اوس راسو نوید چه نوید شده چه پاگم وان پور شو کنه وان پور اخیری فول ده اگه جنس ده چه جنسی ورژینلز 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 سایی ده ورژینلز ده چه ششو ورژینلز ده یه نواشو البته داده یو حیوان ده ده نبات ده گوره منگل ده اوس حیوان حیوان ده حیوان طبقه بندی ده چه حیوان ده؟ وسی او دا چه ده؟ نبات ده گلاب چه شده؟ نبات ده نون دلتا به خواه که اولی که چه؟ نبات طبقه بندی ده ده پا نبات که چه شده؟ ده گلاب طبقه بندی ده نو حقا ده نبات پا بشکه او دا ده حیوان پا بشکه طبقه بندی شو سعی شو؟ تاسو هم ده یو نبات طبقه بندی بندی پوشوی و هم ده یو حیوان پا طبقه بندی که چه کم حیوان که علمی چه شده؟ فعلمی چه شده؟ کلاسی چی شده؟ هم دارنگ اردری چی شده؟ فامیلی چی شده؟ او چی شده؟ جنس او نوعی چی شده؟ تاسو اوز ده طبقه بنده پا پورونو بنده پوشوی چی کچنه پوری چی شده؟ او آخرینه پوری چی شده؟ خدای دیو که چی دقیقا درس استاسو ده پاموار گرزیده لیبی ده راتون که ورزیده پارا با تاسی یو بل حیوان چی شده؟ یو حیوان او یو نبات با راخلی او طبقه بندی بکوی دبه زو استاسو کورنۍ دنده وګورم او په ډیره مینه او علاقه سره به دا دنده سرته رسوی تر بیا مو الله مرشه.